د ډیوا قدرمنو کتونکو او اوریدونکو واشنگتن ډی سی نه زه وکیل خان تاسو ته ستړی مشویم په خیر راغلی قدرمنو اوریدونکو د ډیوا ستورو په دې خپرونه کې تاسو نن میلا وقو د پی ټی ایم د مرکزی کمیټې یو مشر عبدالله ننګیال بیټنی صاحب سره. عبدالله ننګیال بیټنی صاحب موږ ته نن د ډی اے خان د جلسې په اړه تفصیل وایي. کومه جلسه کې چې په ګڼ شمېر کې پښتنو ګډون کړی دی، یو شمېر غوښتنې هم کړي دي. دغه جلسه چې پی ټی ایم ورته احتجاجي جلسې نوم ورکړی، د پی ټی ایم د مرکزی کمیټې مشر عبدالله ننګیال صاحب را سره د سکایپ په لیکه په دې خپرونه کې میلمه دی، ورته په خیر راغلی وایو. عبدالله ننګیال ګیال سه په خیر راغله، ستړی مشه. مننه تاسو هم ستړي مشه او د ډیوا ریډیو ډیر زیات مننه کوم چې د تل لپاره زموږ غږ نړۍ ته رسولی دی او زموږ غږ سره غږ بدرګه کړی دی. مننه ستاسو عبدالله ننګیال بیټنی صاحب، ستاسو مننه کوم چې ډیوی ته وخت ورکوي. تاسو مصروفه هم ډیر یې، په لاره کې هم یې، ما په لاره کې ودرولې، ډیره بخښنه درنه غواړم. خو غواړم اول خو راته دا ووایه، پی ټی ایم وایي چې نننۍ جلسه په کولاچی سټیډیم کې چې کوم نن شوې ده، دغه سټیډیم چې د کرکټ سټیډیم دی پکې کرکټ لوبې کیږي، خو دغه جلسه چې نن نه کوم وعده ته د احتجاج نوم ورکړی دی، احتجاجي جلسه وته ویل ده. دا راته واضح کړه، د جلسې په اړه راته ووایه مقصد ایجنډا سو د جلسې. تر ټولو ناول خو د سرنګي چې تاسو ته پته ده چې د ټولو لر اوبر افغان مشر، د ټولو پښتنو ځوان مشر منظور پښتین ډېر په بدردۍ سره د جابر ریاست نیولای ده او په ډی خان زندان کې اچولای دا. نو د دې پر ضد موږ په ټول پاکستان شي، په لورنای شي، په ډی خان شي، منځنۍ پښتونخوا او په شمالي پښتونخوا چارسدې کې د احتجاجي جلسو اعلان کړی دی چې مشر منظور پښتین دې زر تر زر راخوشی شي. ورسره ورسره زموږ نور ملګري لکه حنیف ننګیال صاحب، ننګیال صاحب قاسم، حسن ناصر، شیراز، عالمگیر، عالمزیب او نور څومره ملګري گرفتار دي. دی ننګیال صاحب، زه فکر کوم د ننګیال صاحب تصویر مونږ ته ودرېدلی. زه کوشش کوم چې دوباره ننګیال عبدالله ننګیال صاحب دوباره راولم په پروګرام کې. نیټورک انټرنیټ ای په لاره هم دي، په سفر کې هم دي. او دغه احتجاجي جلسه کوم چې د پی ټی ایم لخوا نن په ډی خان کې شوې، په دغه تفصیل د ننګیال صاحب نه اورو. خو دا وخت د بده مرغه یا خو هغې ته ټلیفون روان دی او یا د نیټورک د انټرنیټ چې کوم کنیکشن دی نو هغه هغه شانتې نه دی څنګه چې پکار دی. دوباره کوشش کوم چې عبدالله ننګیال بیټنی صاحب دوباره ځان سره راولم. عبدالله ننګیال بیټنی صاحب په دغه جلسه کې وینا هم کړې ده، دا هغې غټ غټ تورې سو. دغه به تپوسونه ته هم کوم حکومتي دریز حکومت سوای د منظور پښتین کسه هم په پینزو مقدمو کې، څنګه چې عبد الله ننګیال صاحب ویل چې دا غي ضمانت شوه دی، په پینزو مقدمو کې دا غي ضمانت شوه دی. خو بیا هم تر اوسه پورې پکیټ کې دی او دغه شانتي دوی د نور چې کوم دوی مخکخه مشران دي یا د پی ټی ایم چې نور کوم غړي دي ای په جیل کې دي. نو دغه څنګه چې عبدالله ننګیال صاحب تاسو ته ویل چې دغه جلسه چې کومه دوی کوله نو دغه احتجاجي جلسه وه، زه به کوشش کوم چې ننګیال بیټنی صاحب ځان سره واپس راولم. عبدالله ننګیال بیټنی خو د بده مرغه دا وخت تکنیکی مسله او هغه د انټرنیټ ته، ځکه چې عبدالله ننګیال بیټنی صاحب په لاره باندې د نورو مشرانو تر څنګ. نو موږ به کوشش کوو چې تاسو ته دغه جلسې ته پوره تفصیل ووایو. خو هغه ته رنګ روان دی، موږ به ورسره خبرې اترې کوو او خپله خبره به هغې پر وړاندې بوزي. د هغې تصویر، د انټرنیټ تصویر یا چې کوم د مسله وه نو لږه ستونزه پکې وه. خو دا وخت ننګیال بیټنی صاحب به موږ سره څو شیبو کې ملګری کیږي. عبدالله ننګیال بیټنی صاحب تاسو موږ سره؟ بله. ها، تاسو خپل کیمرا کولو کې زموږ اوریدونکو تاسو خبره کوله احتجاجي جلسې، راته دغه خبره پړوان دی بوزه. داسته چې موږ د لکه څنګه چې تاسو ته پته ده او ټولو پښتنو ته پته ده چې د ټول لر او بر افغان د پښتنو ځوان مشر منظور پښتین په ډېر جدي مقدمو کې ریاست پاکستان گرفتار کړی دی، د چا په وینا، د چا په اشاره یې گرفتار کړی دی. نو د دې پر ضد د ژغ پورته کولو، د احتجاج کولو لپاره ورسره ورسره موږ حنیف پښتین د تکړه مبارز ملګری دی چې د قتل په جیری فایر کې گرفتار دی، ملا بیرام دی، قاسم اچکزی دی، زلکرنین دی، شیراز دی، حسن نصر دی، عالمگیر دی، عالمزیب دی، نور ډېر ملګري چې کم گرفتار دي. نو د هغې د خوشی کولو لپاره موږ دا احتجاجي جلسو اعلان کړی دی چې اوله جلسه مو په لورنای کې وکړه او دوهمه جلسه مو نن په ډی خان کې ډېره کامیابه غټه جلسه وکړه. پښتنو دا ثابته کړه چې خپل تحریک سره، خپل مشر سره په کلکه په نره ولاړ دي. او نوې بله جلسه موږ په 1 مارچ باندې، په اول مارچ باندې په چارسدې اشنغر کې شوې ده. نو ان شاء الله هغه جلسه به هم موږ کوو او دا احتجاجي لړۍ چې دا به دوام لري چې تر څو پورې موږ دا ملګري دا مشران راخوشي شوي نه. موږ د ریاست دا ویلي نه چې دا ظلم، دا جبر، دا بربریت، دا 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 چې کومه دهشتګردي ده نام نهاد دا چې تر څو ختم شوي نه، تر هغې پورې به دا احتجاجي لړۍ جاري.
دغه لړۍ به جاری وي، خو حکومت خپل دریض لري که د منظور پښتین د نیولو کس هم دغه کیسونه تاسو د تیر ورځ زما د اختر سعید صاحب سره هم خبرې کېدې، نو هغې راته وویل چې دغه کیسونه کوم چې په منظور پښتینو کې 500 کې ضمانت شوی دی، تر اوسه پورې تاسو حکومت ویلي دي چې ضمانت شوی دی، ولې منظور پښتین ګیر کړی دی، ولې په څه وجه راپرېښودل شوی دی؟ بیا د دې تر څنګ که زه دام ووایم چې نن د اتوار ورځ ده، کېدی شي چوټۍ ورځ وي، سبا یې راخلاص کړي ننګیال بیٹنی صاحب. مچلکی بچ پوچھے بانا جوڑ کر او دے نہ غشتل چ دے دی جلسی تا حاضر شی نو پدی بنیاد بنی دے ایثار ک تشب بانی او دے مرتو وچ سومار ترا چ بیا بیا در خلاص کو او تر سومار پوری مول دے نہ شو در تا آزاد ولے نو دا خو ریاست چ کم ٹیک ٹیکس تیا خو بئی او موږ خپل دا مبارزه چې دا به ان شاء الله دغه جاری دغه مبارزه به جاری وي. ننګیال بیٹنی صاحب، تاسو چې کوم نننۍ تقریر نننۍ وینا او په هغه کې تاسو ډیرو اړخونو ته اشاره کړې ده، زه هغې باندې تاسو سره خبرې کول غواړم. تاسو د ترهاګرۍ په اړه خبرې اترې کړې دي، ځینې نمونه تاسو اخیستي دي، په کوم بنیاد باندې؟ لکه تاسو د مسعود اظهر صاحب دغه شانتې مسعود اسد څوک چې تاسو دا وخت وایي چې هغه هم کېدی شي غیب وي، بیا دغه شانتې د حافظ سعید ذکر تاسو کوئ، او بیا ورسره چې کوم دی تاسو د احسان الله احسان ذکر هم په خپلو خبرو کړی، په کوم احسان الله احسان پوهېږي چې هغه خو سرکار هم منلی ده چې د وطن نه وتلی یا د هغې د کید نه تښتېدلی دی، دا نورې خبرې دا نور اړخونو ته چې تاسو اشاره کړې چې کېدی شي دا نور هم وتښتي، په کوم بنیاد باندې تاسو دا خبره کړې؟ ننګیال بیٹنی صاحب، دا راته لږ ووایه. د ننګیال بیٹنی صاحب، بیا د انټرنیټ لیکه لږه موږ سره خرابه شوې ده، زه کوشش کوم چې هغې سره رابطه دوباره وکړم او هغې سره خبرې اترې موږ اړوند بوزو، خو د بده مرغه دا وخت تکنیکي مسله ځکه ده چې هغوی په لاره کې دي. تاسو هم را سره مل پاتې شئ، موږ به د هغوی سره خبرې اترې کوو، هغوی به تاسو ته ټول حال وایي د نننۍ جلسې په دغه نلر جلسه کې د خلکو د ګډون، بیا دغه شانتې به تاسو ته کوشش کوم چې حکومتي دریځ کم دی نو هغه هم تاسو ته بار بار په پروګرام کې تکرار کړم چې هغې نه هم تاسو خبر یې، خو زه دا وخت کوشش کوم چې هغې سره دوباره رابطه وکړم. د بده مرغه د هغوی په انټرنیټ کې لږه غونته ستونزه شته، انټرنیټ لږه غونته موږ سره مسله کوي، تاسو ټول موږ سره مل پاتې شئ، چېرته ځای ما سو پورې سو شیبو کې بیا موږ سره عبدالله ننګیال صاحب راځي او هغوی به د هغوی نه به دغه خبرې اورو، د هغوی تقریر او هغوی چې کومه ایجنډا بیان کړې ده. دی دا هم وویل چې دوی ملګري کوم پکې کې دي او دغه شانتي منظور پښتین په اړه د ننګیال بیټ د عبدالله ننګیال صاحب تور دادې چې هغه ځکه نه دی خوشی کړی شوی چې هغه په دې جلسه کې برخه واخلي، نو ځکه سوموار ورځ یا چې کوم دی د ګل ورځ یا چې کوم دی سبانۍ ورځ هغې ورته ښودلې ده، د هغې پورې څو پورې چې موږ سره عبدالله ننګیال بیٹنی صاحب راځي، نو زه به تاسو دغه خبرې د حکومت دریس حکومت چې کوم دی نو که څه هم د دغه جلسې لپاره اجازت ورکړو پی ټی ایم ته چې دغلته کې دغه جلسه وکړي، دغه ګراؤنډ کوم چې ګراؤنډ دی د کرکټ ګراؤنډ دی، په دې کې په لویه شمېره کې خلک راځي، سټېډیم دی دغه، او په دغه سټېډیم کې په لویه شمېره کې دغه سټېډیم به تاسو داسې یادګیران وکړم چې په دغه سټېډیم کې د پاکستان پخوانی وزیر اعظم نواز شریف هم پکې جلسه کړې ده، د پاکستان موجوده وزیر اعظم عمران خان هم په دغه سټېډیم کې په دغه ځای کې ګراوند کې جلسه کړې، لوی سټېډیم دی او په هغه کې په لوی شمېره کې خلک راځي. دغه جلسې د نننۍ د جلسې د کامیابۍ یا ناکامۍ په اړه به هم پوښتنې کوو د عبدالله ننګیال صاحب نه، خو عبدالله ننګیال صاحب دا وخت موږ سره چې څو پورې داری ننګیال صاحب رنګ راغلی ورته ننګیال صاحب موږ سره یې. پوهېږم پوهېږم په دې باندې پوهېږم، دې لپاره زه تاسو نه بخښنه غواړم، تاسو خپله کیمرا کولو کې زموږ اورېدونکي کتونکي تاسو وویني، تاسو ما چې کومه پوښتنه او تاسو وختي نه پوښتنه به اورېدلې وي چې تاسو په خپل تقریر کې داسې ده چې موږ په دې پوهېږو چې په پاکستان کې د دهشتګردۍ چې کوم ډیفینیشن دی بدل شوی دی، لکه څرنګه تاسو ته وکړه تاسو وکتل چې زموږ ډېر پور امن تحریک ته مونږ په دوه کال کې چرته ګملم نه د ماته کړي، خو داغه مشر منظور پښتین گرفتاریږي، علمزیب مسعود چې د میسنګ پرسن وایس داغه گرفتاریږي، اني پښتین گرفتاریږي، شیراز مولا بیرام ډیر غټ مثال دی چې داسې مولا چې د امن خبره کوي هغه ني گرفتاریږي، خو د دې وطن د مور پښتنو قاتل دی، پښتنو دی د ټولې بربادۍ ذمہوار، هغه سره معاهده کوي او بیا هغه خوشحال کیږي او هغه بیا رسول کیږي ترکیه پورې رسول کیږي. ورسره نن د مسعود اظهر خبر به تاسو ته مخې ته راغلی چې اف ټی ایف ته یې ویلي دي چې هغه ډېر په بازی هغه شوی دی، لاپته شوی دی، سره ته په چوک لاپته شوی دی، دغسې نورې چې کومې هغه دي دلته اسیټس دي هغه د دوی اسیټس دي، او چې کوم د امن خبره کوي هغه دوی گرفتاری، نو مطلب دا دی چې دلته د د ټیروریزم ډیفینیشن چې دی هغه بدل شوی دی، دلته څوک خلک وژني، چې څوک دماکې کوي، چې څوک ورانکاري کوي، هغې ته دوی د اسیټس په نظر ګوري، د پوره امن خلکو په نظر ګوري، او چې څوک د
د امن خبره کوي، د د د د وطن د جوړولو خبره کوي، د تعمیر خبره کوي، د کنسټرکشن خبره کوي، په خپل وطن باندې د جنگ د ختمولو خبره کوي. هغه خلک دلته گرفتاریږي، په هغې د غدارۍ الزامونه، د دهشتګردۍ الزامونه دا پرې لګول کېږي، چې دا ډېر د افسوس خبره ده. او دغه موږ په ډاګه یایو چې داسې هېڅ قسم عمل موږ نه ورسره منو چې د ما قاتل د خلاصې تڼۍ ګرځي او چې کوم د امن خبره کوي عادي. ښه، تاسو وایئ چې کم اړخونو ته چې تاسو اشاره وکړه، د پاکستان حکومت اوس هم چې کم دی، نو حافظ سعید تېر ورځ عدالت ورته سزا واوروله 1500 کالو د کېد، او بیا دغه شانتي هغه هم نیولی شوی دی. دغه شانتي هغې وایي د پاکستان حکومت، د پاکستان ادارې خو دا وایي چې دوی د خپلو خلکو د پرامنه ساتلو لپاره، دوی د ښه ساتلو لپاره دوی خپل خلک په کډوال کړي هم دي، او دوی چې کم دی ترهاګرو پر ضد عملیات هم کړي دي، دوی قربانۍ ورکړي دي. د 2000 نه زیات چې کم دی، نو د دوی عسکر یا د دوی ولسی وګړي هغه وجلې شوي دي، دوی قرباني ورکړي. بیا تاسو په کوم بنیاد باندې دا وایي؟ بیا په خپل خبرو کې دا هم زویم ننګیال بیٹنی صاحب، چې تاسو په خپل خبرو کې، په خپل تقریر کې، ننی تقریر کې دا خبره هم کړې ده چې تاسو یو جنگ شروع کړی دی، او دغه جنگ تاسو د یو جنگ پر ځای شروع کړی. تاسو کوم اړخ ته اشاره و؟ او بیا تاسو دا هم ویلې چې دا یو پر امنه جنگ دی، نو دغه دا هم لږ اوریدونکو ته واضحه کړئ چې دا تاسو کوم اړخ ته اشاره و په خپل تقریر کې چې کله تاسو تقریر کول نن؟ دا څه ده چې موږ حافظ سعید خبره دی وکړه، هغه خو موږ ته ډېره ښکاره ده چې کله موږ د ملي شهید ارمان لوڼی لپاره احتجاج کول، هغه په 5 فروری ماته یاد دي، بغیر وجه باندې د جماعت الدعوه دا کم انټرنیشنل بین تنظیم چې دی چې حافظ سعید مشري کوي، دغو د پریس کلب مخې ته احتجاج کولی او د کشمیر د ازادۍ نارې کولې، هغه نه گرفتارېده. او ما چې د خپل شهید ورور ملي اتل ارمان لوڼی لپاره احتجاج کولی، نو زه گرفتار شوم. دا خو ډېر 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 واضحه دی، ډېر ډېر صفا دی. دا خو په ځان باندې په عملي مثال زه په خامخ درته ناست یم او موږ یې ثابتوو، په عمل یې ثابتوو. جنګ خلاف جنګ چې دی، د جنګ خلاف جنګ څه شی دی؟ د جنګ خلاف جنګ کول دا امن دی. جنګ په امن ختمېدی شي، جنګ د وینه تویول، دا بربادي، د تباهي، دا په امن ختمېدی شي. دا دا چې وطن چې خوشحالي نو جنګ بنی. د جنګ خلاف ریزیسټنس کول، د جنگ خلاف ژغ پورته کول، دا یو جنگ دی، دا یو ریزیسټنس دی، دا یو مزاحمت دی. او دغه مزاحمت ته موږ جنگ وایو چې موږ شروع کړی دی، نو موږ دغه مبارزه به جاري تر هغو پورې چې تر څو پورې ما په وطن شي امن نه راوستي، خوشحالي نه راوستي. او ورسره موږ دا خبره هم وکړه چې د ایران او د امریکې چې کوم جګړه روانېږي، هغې موږ حصه نه جوړېږي. د چین او د امریکې چې جګړه روانېږي، موږ یې نه یو حصه. او موږ په وطن باندې په لر او بر افغان شي، د ټولو پښتون، د ټولې دنیا یو یو سړی خامخا مړ شوی دی. هغه په څه شي مړ شوی دی؟ د جنگ ته راغلی و. څوک په څه نامه راغلی و، څوک په څه نامه راغلی و. نو موږ ټولې دنیا ته دا خواست نن وکړی چې وروره بس نو دنیا موږ معاف کړو، په خپل حال مو پرېږدو، موږ نور د جنګونو قایل نه یو. موږ دغه پښتانه نور په امن ژوند تېرول غواړو، په خوشحالۍ ژوند تېرول غواړو. دا د ایشیا زړه چې دی، دا نور په قراره پرېږده. چې دا زړه یې سم وي، نو ایشیا به سم وي. که زړه یې سم نه کوي، پرې نږدې، په سکون یې پرې نږدې، نو دا ایشیا په سکون نه شي پاتې. ښه، د ستاسو مقصد دغه و. زه ما غوښتل هم دا پوښتنه مې هم ځکه وکړه چې زموږ اوریدونکو ته واضحه شي چې تاسو په خپل تقریر کې دغه وینا کوله. تاسو بیا دا هم ویلي دي عبدالله ننګیال بیټنی صاحب چې لوکل ځایي چې کومې غوښتنې دي، د نارت او د ساوت، د شمال او د ختیځ او د سویل، دغه چې کوم تاسو غوښتنې دي، د نارت وزیرستان او شمالي وزیرستان، دغه کومې غوښتنې دي، څه غوښتنې دي؟ او بیا ورسره چې کوم دی، تاسو وایئ چې دا دې هم زر تر زره پوره شي. دا غوښتنه خو دا ده چې د دهشتګردۍ په نام نهاد جنګ کې چې په موږ باندې راتپل شوی و، په هغې شي موږ کورونه وران شو، بازارونه مو وران شو. زه خپلې علاقې جنډولې خبره ته کوم، موږ بازار هم ړنګ کړی دی، موږ کورونه ړنګ دي، چې تر اوسه پورې موږ په ایډی پی چاړنګ کړي دي، چاړنګ کړي دي، چاړنګ کړي دي، اپریشنونو کې ړنګ کړي دي. نو هغه تاسو ته معلومه ده چې دا موږ څه یاوي؟ نو دا خو د ریاست ړنګ کړي دي، د ادارو ړنګ کړي دي، د فوج ړنګ کړي دي، د خلکو ړنګ کړي. نو هغه $3 بلیون روپۍ امریکا او نړیوالو قواو نه واخیستې، او انټرنیشنل خیرګړي چې کوم دي هغو نه واخیستې. خو موږ په آبادۍ نه سوې تبادې، موږ په آبادۍ نه ولګولې. کیاني جزیرې پې واخیستې، خلکو بنګلې پې جوړې کړې، بریګیډیرانو، کرنیرانو چې څوک هم راغلي دلته، موږ په هغه باندې ګټې کړې دي. نو موږ د هغې حساب غواړو، هغې حساب غواړو چې هغه کومې پیسې راغلي، بیا ما په وطن دې اوس ولګېږي چې ما وطن دې په دهشتګردۍ کې تباه کړ. نو مهرباني وکړه، دا حساب راکړه، احتساب راکړه، چې مسود درنه روانه ده، عثمان زور درنه روانه ده، سبا به موږ بې پښتنو درنه روانه وي، بیا به ورغزو درنه روانه وي. اوس موږ وطن جوړولو خبره کوو، دوی نه به د احتساب
دوی دا چې کومې پیسې را وړې دي دغه احتساب په جن غواړي امر اقوام متحده ته نن چې یو این سیکرټری جنرال راغلی ده ما په خپلو اشارو کې ورته وویل چې موږ د وینې تویولو پراجیکټ چې امریکې شروع کړی و د امریکا یې پراجیکټ ډایرکټر وه ورسره یې اقوام متحده ورسره ملګرې وه نو هغه پراجیکټ ډایرکټر ته کته نن راغلی وی بیا چې بل پراجیکټ موږ ته شروع نه کړې مهرباني وکړه ما په وطن باندې نور جنګونه مه کوه که ما ته راځې ما هغه زوړ حساب هم راوړه او نوي حساب یې پاره ما وطن یې جوړولو لپاره راځه ما وطن یې ابادولو یې خوشحالولو لپاره راځه ما وطن ته د جنګ د تشدد د مرګونو لپاره ما نور راځه نور موږ یې جنګ متحمل نشو کېدی. ها دا دغه تاسو اشاره تاسو د کډوالو ذکر هم وکړ چې اوس هم کډوال خلک یغي دي بیرته لړ شي دغه هم لګ په ګوته کې سي حساب سره دي کډوال سمره کډوال دي تاسو رشمیري سمره دي او بیا دغه شانتي تاسو ځنی کسان خپل ملګری یادوي چې پکیټ کې دي زه غواړم وخت هم د پروګرام تاسو په لار هم یز غواړم چې تاسو زری زیادت هم درکما مشران هم د سره دي نور تاسو وایي چې نو زدا تاسو کول غواړم چې کډوال سمره دي تاسو سمره کسان پکیټ کې دي او سمره کسان به دره کوي تاسو کوم داسې پیدا شته راغی ننګیال صاحب داسې ده چې کډوال خو موږ په د وزیر په کخیل کې هم ډک ته دینا یا وزیر چې کوم د تخیل تحصیل والد یا په افغانستان شې دي خوست ولایت شې دي پکتیکا شې دي هم خپلې جنډولې بټنی چې کوم آی ډي پي دی اسوک بکر کې دي ډي خان کې دي ورسره ورسره مسعود تر اوسه پورې کورونو ته نسي تللی کورونه یې وران دي هلته شپې جای نه میندی چاته نشته نو دغه چې کوم یو غدا دوام دار چې موږ تقریبا لاسو پورې ملګری گرفتار دي په مختلفو جیلونو شې دي او سره یې میسینګ پرسن چې کوم موږ فوکل پرسن دا بدبختانه هغه هم په جیل کې دا او هغه ټول ډیټا هغه سره نو ډیټا موږ وخت په وخت باندې شو کړی هم دا چې په زرګونو په تعداد شې دا او انټرمنټ سنټر یې دی گوا دي چې په کواډ شې په مردان شې په لکی مروت شې ورته جوړې دي او دا خلک نیسي او اې دی نیکشن اف سیول پاور ریګولیشن دی په اړه جوړ کړی دی چې موږ به نور میسینګ پرسن جوړو موږ به نور هم میسینګ پرسن کوو او هغه به دې انټرمنټ سنټر وشي سره صحیح تاسو چې کومې خبرې کوي زه بغواړم ځکه چې دې کې په دې خبرونه کې موږ سره کوم حکومتي نمائنده نشته دی چې هغه را شي خپل دریز وړاندې کی موږ وخت په وخت باندې کوشش هم کوو چې د حکومت چې کوم چار حکومتي چارواکي دی غیرا ولو په ځان سره پروګرام کې ډیر وختونو کې موږ سره لوزونه مو شي چې راځو د سره پروګرام کې او د پی ټی ایم دغه غوښتنو ته او دغه چې کوم تورونه دي نو هغه ته جواب وایي موږ سره لوزونه هم شوي دي بیا چې کله پروګرام وخت راشي نو په عین موقع باندې وي ځنې چارواکو پکې دا وي چې موږ خو اوسګار نه یو یا ځنې چارواکي پکې دا هم وي چې موږ سره ډېټا نشته معلومات را سره نشته نشو راتلی را سره یا وخت په وخت چې کوم د ادارو چارواکي دي پوځي ویان هغه سره هم مونږ هڅه کړې ده خو هغه و هر وخت چې کله وته مونږ ویل دي یا انکار کړی دی یا راغلی نه دي نو مونږ وخت په وخت په میډیا کې چې کوم د هغې دریض راځي نو هغه مونږ بیانو کومې خبرې چې عبدالله ننګیال صاحب وکړلی چې کم تورنه ولګول حکومت وایي چې دوی څه هم کوي د خپل ولس د خپل کام او د خپل هیواد په ګټه باندې دا غي د پاره کوي که عملیاتي کړی دي که خلک به کور شوی دي او بیا قرباني هم هغه ورکړي دي ننګیال صاحب تاسو خبره کوله دا سیدا چې کم خبر خلک په پښتنو شه جرګې ته نه کینی جرګې نه منډکې خبرې نه منډکې خبره نشي کولای اپړی عامله مته ا خبره تیار چې نه ا خلک همیشا لا جواب وي نو لا جواب سره په پښتو شه پړ ورته وي چې پړ شو د پړ دې ځکه دا خبره نشي کول دوه خبره دا چې تاسو ته پته وي چې دو چې کم دریز راځي چې مور خلکو فیور لپاره کوم څلوېشتو کالو شي دا کم فیور دی ما کور په ورانولو شي تا کم خیر دی ما بازار ورانولو شي تا کم خیر دی په شپېته نظر د ډیټا شوی چې خلک مړ دي په دې شپېته زره پښتانه مړ کړي دي دا خالص د جنگ ټیک پښتنو اخستره چې د پښتانه خالص په شمر کوي ملک دفاع لپاره ملک سوورینټی لپاره د پښتنو وینه توي نه پښتنو وینه موږ په داسې صورت شي هیڅ صورت باندې نه ورکوو چې د دې ملک یې بقا یې ملک هغه لپاره خالص پښتنو وینه توي که توي یې خو دا به په دغه نور سبوت هم لاړ شي هلته دې هم دغه وینه توی کی چې د خالص موږ په ورځ نه ویل چې چا چرته په دکان نه کړی او په ملک بقا لپاره او موږ خو پوره پوره بازارونه ډنګ کړو وران کړو نو دا څنګه ملک دفاع ده چې د ما په بازارو کورو پوره نه ولو شي ملک بقا وي دا سه بقا ته موږ تیار نه ها تاسو وایئ چې داسې به کار تاسو تیار نه اوس راځم دې ته ډېر خلک تاسو د قیدیانو ذکر کوي چې ستاسو ملګري قیدیان دي لس یولس دول یو نوم پکې زیات اغستل کیږي هغه دې وخت کې چې کم دی نو هغه د خارج کې دی هغه لک په بحرین کې دی د ګیلمن پښتین صاحب نوم پکې زیات اغستل کیږي دا هغه په لړ کې تاسو پی ټی ایم یا دغه شانتي پدی کې خپل غږ پورته کړي په خپل جلسه کې یا دې پدی هغه په اړه ذکر وشو او ګیلمن موسین ذکر وکړای موسین په خبره وکړه سمات مشر په خبره وکړه عمره دې عربي نړۍ ته خلیج ملکونو ته دا خواست وکړای چې تاسو پردو ملکو په دې سوشه مرادرومو
کچرته تاسو را درمو د موږ پښتانه دي تنه دي درلژلې چې تاسو هلته پښتانه بیا په دې طریقې باندې کاروبار ور ختم کو یا په دې طریقې باندې د ونی سا یا گرفتار کای زړیر کا دا اجازه موږ هیڅ چاته نور کو دا موږ یو قرارداد پاس کړی ټولې جلسې باندې موږ قرارداد پاس چې موږ ټول عربي نړۍ ته دا پښتانه خاص کو چې دغه چې کومه رویه دې دا ټیک کا دا چې کومې موږ ملګري تنګي دا نور مته تنګوا او ګیلمن زر تر زر خلاص کا نو دا موږ ګیلمن موږ ډېر تکړه باتور ملګری دا موږ کورنۍ سره پر بيتي یو موږ ملګرو سره پر بيتي یو ان شاء الله ډېر زر بش خبر نه صحیح او اوس دا سي پته لګي چې په کومه تورونو باندې دیني ولې شوی دی ډېر خبرې کیږي څوک چې دې ځای نه څوک سوي خو چې مین بنیادی خبره ده هغه یو دام ده چې هغه د منظور پښتین گرفتاری خلاف هلته یو وړکی غونډې پروټیسټ اعلان کړی و تصویرونه یې نیولي وو هغې په بنیاد باندې بیا دی هلته په فریډم آف سپیچ باندې په پروټیسټ باندې پابندي ده نو هغې بنیاد باندې دی بیا گرفتار کړی دی چې ته به دلته دا کار نه کوې نو امکان دا دی چې انشاءالله یو څو ورځو شپې کار وسي او بیا به صحیح ښا یو دوه پوښتنې لرم تاسو په لاره هم انور په پریوتو د دغلته نه وخت هم د دوه پوښتنې لرم بیا تاسو ته اجازه درکوم ما سره لفظونه نشته چې ستاسو مننه او ستاینه په هغې زه وکړم ځکه چې خو زه به بیا هم ویم چې ډېره مننه ننګیال صاحب تاسو موږ ته وخت راکوئ را سره خبرې اترې کوئ دوه پوښتنې لرم یو پوښتنه خو دا لرم چې د جلسې په اړه راته ووایه نننۍ جلسه پی ټی ایم دې ته څنګه ګوري کامیابه جلسه وه ناکامه وه څنګه وه دغه ستاسو نه اورېدل غواړم داسې ده چې په دومره شارټ نوټس باندې دومره لویه جلسه کول دا د هر چا وس خبره نه ده موږ ابلو لور لایشي جلسه کړې وه نن مو دلته وکړه او بیا یکم ته په یوې میاشت شي درې لویې مرکزي جلسې کول بغیر به وسایلو بغیر به پیسو بغیر به خلک په ترانسپورټ په خپلو روپو کوي هر شی په خپلو روپو کوي نو دې ته که زه د پښتنو مینډیټ د پښتنو میجارټي فیصله ورته وایي سیاسي فیصله چې دا پښتنو کړې ده چې موږ دا چې کوم ظلم دا جبر بربریت جنگ وطن تباهي روانه ده په دې دا زر تر زر ختمول غواړو او د خپل مشر منظور پښتین را خلاصول غواړو دا نن فیصله پښتنو کړې ده عمر یو کامیاب جلسه ورته او ټول ملګرو ته چې څوک راغلي یا چا جوړه کړې وه هغه مننه او مبارکي صحیح ښا په تلو تلو کې یو تپوس تاسو وړاندې په خپلو خبرو کې هم ویلي خو لږه تکنیکي مسله وه هغه وخت کې ډېر خلک ووتل ډېر خلک لاړ اوس چې موږ سره کم خلک ملګري شوي دي په دې لایو مرکه کې ورته وایه پی ټی ایم په راتلونکي کې څه لاهې عمل لري څه پلان لري څه به کوي نور مطلب د منظور پښتین د غوښتنې نه علاوه د راخوشي کېدو یا دغه شانتي نور څه پلان نه لري تاسو پی ټی ایم په اول مارچ باندې په چرسدې اشنغر کې جلسه را غوښته ده د احتجاجي جلسه به یبه چې بیا به غنه پس موږ بیا کینو هغه نه پس په موږ ک اسلام آباد ته پټلت بونځو ولای ک شټاډو نه تعالو نه مکول ک اقوام متحد ته مو مارچ کولای نو هغه پیسې ده به د چرسدې جلسې نه پس ان شاء الله چرسدې جلسې نه پس بکیږي عبد الله ننګیال بیٹنی صاحب تاسو ډیره مننه کوم ډیوی ته د وخت ورکولو مونږ سره د خبرو کولو یو جهان مننه خوشاله اوسه کدمن وکتونکو او اوریدونکو عبد الله ننګیال بیٹنی صاحب تاسو ورېدو په سفر کې هو ډیره مننه کوم چې دا سره خبرې اترې وکړلې او تاسو د نننې جلسې او په اوریدونکو کې د پی ټی ایم د لاهې عمل نه تاسو هغه خبر کړلې خو زه به یو ځل بیا په اخر کې د حکومت دریز اب بیا یو وار تکراروم تاسو ته ځکه چې موږ سره په دې خبرونه په دې مرکه کې کم حکومتي نمائنده یا کم چارواکي نشته دي موږ اکثره کوشش کوو چې ځان سره راولو خو د بده مرغه هغه تیار نه وي یا انکار وکي یا وایي چې په دې موضوع باندې خبرې نه کول غواړو نو دغه خبرې دي خو زه دا وایم بیا هم د حکومت چې کوم دریز دی په میډیا کې چې کوم موجود دی په میډیا کې چې کوم خپل نظر وایلی دی یا خپل کوم دریز یې ویلی به زه تاسو ته وایم عبد الله ننګیال بیٹنی صاحب تاسو خبرې وورې دغه احتجاجي جلسه کم چینن په ډی آی خان کې کېده په یو سټیډیم کې کېده د هغه سټیډیم دی چېرته چې په خوانی وزیر اعظم نواز شریف میا محمد نواز شریف څوک چې د پی ایم ایل ان ګوند سره ګوند مشري هم کوي دغه او بیا دغه شانتي دا وخت د پاکستان وزیر اعظم موجوده وزیر اعظم عمران خان هم په دغه گراوند کې په دغه میدان کې جلسې کړې دي مولانا فضل الرحمن صاحب هم په دغه گراوند کې جلسې کړې دي نن پی ټی ایم په دغه ځای کې جلسه وکړه د حکومت په اجازه باندې د ځایي انتظامی په اجازه باندې نن پی ټی ایم هم جلسه وکړه پی ټی ایم وایي چې دا یو کامیاب جلسه وه دوی په کې خپلې غوښتنې یو وار بیا تکرار کړي نړیواله ټولنې ته هغه کې هم پیغام ورکړ د خپلو مشرانو د راخوشي کېدو غوښتنې هم وکړه د ګیلمن پښتین درا خوشی کېدو غوښتنې هم پکې وشولې او وی چې ډېر زر برا خوشی هم شي هو حکومت دې ته اجازه ورکړې حکومت وايي په پاکستان کې زیاتره چې کوم سیاسي ګوندونه دي کدا وخت او یا سیاسي چارواکي دي هغه وی چې د پی ټی ایم کمی غوښتنې دي هغه د هغه صحیح دي او پی ټی ایم هم دا وایي چې دوی کمی غوښتنې دي هغه د پاکستان د آئین او قانون پرانا کې دي نو
او حکومت بیا دا وای او ادارې دا وای د پاکستان چې د پی ټی ایم ډېر چارواکي دا هم وای چې دوی غوښتنې صحیح دي خو د دوی چې کومه ناره ده هغه ټیک نه ده هغه په صحیح ډول باندې نه ده نو او دې لړکې وخت په وخت باندې د پی ټی ایم غړي نیولې کېږي هم ډېر پی ټی ایم وای چې بې درکه هم دي ډېر راخوشي هم شو د منظور پښتین د غوښتنې لپاره د راخوشي کېدو د ترڅنګ د نورو ملګرو د راخوشي کېدو لپاره نن دغه جلسه کېدل او خپلې غوښتنې تکرار کېدلې که څه هم د منظور پښتین ضمانت د پاکستان د عدالت لخوا یا د سیشن جج لخوا هغه منظور کړی شوی دی په 15 مقدمو کې هغه بری شوی دی او د هغه وکیل سره تیر ورځ زموږ خبرې کړي اختر سعید صاحب هغه ویل چې د ده ضمانت شوی دی او هغه له په کار دی چې هغه اوس راخوشي شي او که هغه یو سیکنډ هم په جیل کې ساتلې کیږي نو بیا دا توهین عدالت دی کنټمپټ آف کورټ دی او دغه شانتې یا د عدالت بې حرمتی ده بې عزتی ده نو دا خبرې به تاسو د عبدالله ننګیال صاحب خبرې ترې هم اورېدلې زه وکیل خان به تاسو نه اخلم اجازه تاسو چیرته هم یې بریالي اوسئ خوشحاله اوسئ د لوی الله پامان